غزل مطلب و چې زه د مکان لکې د ووتمه زه د مکان لکې د ووتمه د امتحان لکې د ووتمه او شعر دی چې مې طاقت د انسانیت شو نصیب چې مې طاقت د انسانیت شو نصیب د مسلمان لکې د ووتمه او شعر دی چې اوس هغه حسن زه په ځان کې وینم حسن زه په ځان کې وینم اوس د جنان لکې د ووتمه اوس هغه حسن زه په ځان کې وینم اوس د جنان لکې د ووتمه او شعر دی چې ولې به ډار کړم د مکان لکې ده ولې به ډار کړم د مکان لکې ده چې د زمان لکې د ووتمه او شعر دی چې ځمکې د تا بندیز به څه منمه ځمکې د تا بندیز به څه منمه زه د اسمان لکې د ووتمه او شعر دی چې غټ زړه چودون به و تړل د تڼو غټ زړه چودون به و تړل د تڼو بس د ګریوان لکې د ووتمه او شعر د مختار زو د غزل چې ظاهر صورت د کندهار کړي غلط ظاهر صورت د کندهار کړي غلط ستا د زندان لکې د ووتمه شروع کوم په نامه د الله چې بخښونکی او مهربانه ذات دی. درنو ملګرو مینوالو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د اسمان ستوري د پاڼې نه ستاسو ورور ستاسو ملګری عزت افریدي یو وارې بیا د نور کله په شان په ادبي مراکه کې حاضر یم. باړې ته راغلي یو او د دې سیمې مشر شاعر او د ادب استاد ښاغلی کندهار حاجي صاحب سره یو. د پښتو دپاره یې ډېر خدمات کړي. غوښتل مې چې مرکه یې سره جوړه کړم. ستر د غزل بابا امیر حمزه شنواری هم ورته د غزل استاد ویایي او داسې ستر محقق او نقاد قلندر محمد یې هم د غزل نه ډېر متاثره شوی و چې په هکله یې څه داسې ویایي خوږ د کندهار غزل خور مې دی په زړه کسه. ځکه د ده په باره کې ډېرې خبرې هم وکړم نو کمې دي نو وخت مو نه اخلم. راځئ چې اول ورته پروګرام کې هرکلی ووایو. نو کندهار صاحب په پروګرام کې درته هرکلی او ستړي مه شي ویایو. نه خوشحال اوسئ. عزت صاحب د تاسو د چینل د اسمان ستوري او د ټولو ملګرو شکریات وکوو چې درسي و ادبي هغه محفوظوي یادښتونه محفوظوي. ډېره مننه. ډېره مننه ملګرو مینوالو کتونکو د کندهار افریدي صاحب نه وې کلامونه هم اورو او څه تپوسونه به ترې هم کوو. کندهار افریدی صاحب هسې خو تو خلک ټول پېژني خو زموږ د مینوالو سره هم په پاڼه باندې څه لنډه غوندې پېژندګلو وکړه. زمو تعلق د افریدي قوم ملدین خیل ضلع سره دی. اصل کې پښتانه غټ قوم دی. موږ خلکو قوم غلط هم ونه کوي که نه خیل و اغلم قوم یې خو اصلي پښتون قوم دی د نورې قبیلې دی ځلي او افریدی ملدین خیل او د تیرو میدان کې مې پیدایښت دی د حاجي خان باچا په کور کې پیدا شوی. ډېره مننه مینوال به په تمه وي څه کلام چې ورسره شریک کړي نو ډېر خوند به وکړي. غزل مطلب و چې حال کا د مجنون یې دی حال کا د مجنون یې دی بیا هم زړه ممنون یې دی. ډېر زبردست. حال کا د مجنون یې دی بیا هم زړه ممنون مې دی. او شعر چې څومره دي پوسته په خوله څومره دي پوسته په خوله او څومره سخت قانون یې دی. ډېر زبردست. څومره دي پوسته په خوله څومره سخت قانون یې دی. او شعر دی چې بیا مې لیونی کسه او تیر دور رسون یې دی. بیا مې لیونی کسه تیر دور رسون یې دی. او وصل ته څوک بد وایي وصل ته څوک بد وایي بد که دی بیلتون یې دی. ډېر زبردست. ډېر زبردست. او شعر دی چې وږی لا په حسن دی حسن دی او دا خوی د قارون یې دی. ډېر زبردست. وږی لا په حسن دی دا خوی د قارون یې دی. او شعر دی چې کور یې دی بد نه مني کور یې دی بد نه مني او دا رسم پښتون یې دی. کور یې دی بد نه مني دا رسم پښتون یې دی. او بنده غوټۍ ګل بشي غوټۍ ګل بشي وخت د زرچودون یې دی. ډېر زبردست. بنده غوټۍ ګل بشي وخت د زرچودون یې دی. او مکتر چې دا د کندهار غزل دا د کندهار غزل څه سودا تړون یې دی. ډېر خوندور ډېر لا کله مینوالو کتونکو تصور د کندهار صاحب د خپله ژبې نه په خپل ادبي سفر باندې رڼا واچوه. یعنې شاعري د کم وخت نه شروع کړې ده او د شاعري استاد د څوک دی او کتاب خو د موږ له مخې لا پروت دی او د مینوالو سره هم شریک په دې باره کې چې نور څومره کتابونه دي تاسو سره او څومره د چاپ کړي دي. عزت صاحب د مو د شاعري شروع تقریبا د 1915 نه شروع کېږي. مخکې کوئ که نه چې خو غزل میدان چې کوم دی انم بیا لږ وروسته وړومبي سر کې به م چاربیتې موږ هم رواج و چاربیتې به م لیکلی او استاد هم باقاعده داسې استاد به نشته دی خو داسې استادان هم دی چې مجلسونه دی چه و لکه د حمزه شنواري مکتب و مجلس و قلندر مومند و
د اشرف مفتون سره مې هم ګپ ویشته دی مجلس هم کړی دی او د سیف الرحمن سلیم سره نو دا لالزاده ناظر خیبر صاحب نو دا موږ استادان ځکه ګڼو چې هغو نه موږ کشران وو هغو سره مجلسونه کړي دي بس دا استادان دي او کتاب مې نوی غږ اوس اوته میاشتې کېږي په مارچ اپریل کې راوتی و او دا وړمی کتاب دی او نور هم تقریبا 15 کتابونه دي چې هغو دپاره مو چې څومره خیال دی هغو خو د یو سیکرټ غوندې کې خبره په راس کې چې نومې که نه او د سهو مرکز سره پروته دي اوس هم نومې یې هغو خوښې کړي دي اوس هم پرې لږ پوهېږم خو بس تا پرې څرګندوي ځکه نه چې هغه همداسې غواړي چې د هغوی ډېره مننه د کندهار افریدی صاحب د پښتو خو ډېر صنفونه دي ته په کم صنف کې کور کړی دی او تر دې دمه دې څومره کور کړی دی یاره مو زیات کور په غزل کې کړی دی واسې په ړومبي سر کې چربیت هم لیکلي بیا مې نظمونه مو ډېر لیکلي لکه څومره د غزلې دومره مو نظمونه دي په نظم کې بیا قسمونه دي په بان نظمونه او مغاره نظمونه نو دا دواړه قسمونه د مو سره زیات دي بیا لکه مذهبي به وایو نعتخواني او مرثیه‌خواني دا مو سره ډېرې دي دا مو ډېرې لیکلي دي نو که مکمل شو به موږ نشر کوو بیا خلکو له بخایو نو په دا فیلډ کې خصوصي ټول نه زیاتې غزلې دي بیا نظمونه دي او مغاره نظمونه دي پابند نظمونه دي مرثیې دي نعتونه دي دا شیونه موږ کړي ډېره مننه کندهار صاحب د کوم ادبي غونډو سره تاسو تعلق ساتو د مو خو وړاندې چې کومه ادبي غونډه وه خیبر قومي ادبي جرګه وه پاک مشاعرې به مې پاکې کولې بیا د هغې نه پس دلته بوړه کې وه بوړه ادبي ملګري وو او بیا مو خپله جوړه کړې لکه تیرو ادبي فرهنګي مو خپله جرګه جوړه کړې وه چې پاکې په حمزه شنواري باندې غټ ټولو نه غټ پروګرام چې په پښتونخوا کې شوی وي هغې جرګې کړه وه تیره ادبي فرهنګي جرګې چې د پښتونخوا د ګوټ ګوټ خلکو کې شریک شوي ادیبان شاعران هغه تقریبا په 1994 کې شوې وه او همداسې نورې ډېرې جرګې له پېښور لکه اوس سهو مرکز سره زه ډېر پته شوی مشاعرو لا ورتلو نورې تقریبا په شلونو ادبي غونډې دي چې موږ پکې شرکت کړی دی ډېره مننه ملګرو تاسو واورېدلو موږ شروع کې هم ویلو چې د پښتو دپاره یې ډېر خدمت دي او تاسو په خپله هم د خدمت په باره کې واورېدل چې ډېر خدمت یې کړی دی او کوي یې لګیا دی نو کندهار صاحب خبرې خو هم ډېرې وکړې مینهوال به په تمه یې نو زه یم چې کلام یې سره شریک کړه غزل مطلب و چې سړی چې روغ وي اطمینان غوندې وي سړی چې روغ وي اطمینان غوندې وي هر یو منظر د خپل جانان غوندې وي سړی چې روغ وي اطمینان غوندې وي هر یو منظر د خپل جانان غوندې وي او شعر ده چې د یار په خوله چې کلاکار کومه د یار په خوله چې کلاکار کومه ځان ته یې ګران کړم کاسان غوندې وي ډېر زبردست او ځینې حیوان کړي د انسان خویونه ځینې حیوان کړي د انسان خویونه او ځینې انسان هم د حیوان غوندې وي ډېر زبردست او شعر ده چې ستا د نظر کرم چې وشي ښکليه ستا د نظر کرم چې وشي ښکليه واړه جهان بیا مهربان غوندې وي ډېر زبردست ډېر اعلی شعر ده او شعر ده چې اشنا چې وایي نو روا یې ګڼه اشنا چې وایي نو روا یې ګڼه عشق خو په زړه کې د ایمان غوندې وي ډېر زبردست ډېر زبردست او شعر ده چې هجران کا سخت وي خو قرار وي ماته هجران کا سخت وي خو قرار وي ماته زړه په وصال کې په لړزان غوندې وي ډېر زبردست هجران کا سخت وي خو قرار وي ماته او زړه په وصال کې په لړزان غوندې وي ډېر زبردست ډېر زبردست او شعر ده چې په جوړ تازه کې وایي بیا به ګورو په جوړ تازه کې وایي بیا به ګورو او یار په ولاړه هم روان غوندې وي ډېر زبردست ډېر زبردست او شعر ده چې په زړه کې وي مستی د مینې چې په زړه کې وي مستی د مینې داسې سپینګیری هم د ځوان غوندې وي ډېر زبردست ډېر ښکلی شعر دی او شعر ده چې کړي دروغ او هم په تول کې کمای چې کړي دروغ او هم په تول کې کمای داسې اندو د مسلمان غوندې وي چې کړي دروغ او هم په تول کې کمای داسې هندو د مسلمان غوندې وي ډېر زبردست شعر دی شعر ده چې څنګه به یاد کړي دنیاوي درسونه څنګه به یاد کړي دنیاوي درسونه تل د مینو امتحان غوندې وي ډېر زبردست ډېر زبردست او شعر ده چې د داسې کور کلي یاري مه کوه د داسې کور کلي یاري مه کوه چاته ورتګ چې دی اسمان غوندې وي ډېر اعلی شعر د داسې کور کلي یاري مه کوه چاته ورتګ چې د اسمان غوندې وي ډېر زبردست او شعر ده چې هغه چې خوږ شي هغه چې خوږ شي زه خوږېږم پرې هغه چې خوږ شي زه خوږېږم پرې او ځینې ملګري خو د ځان غوندې وي ډېر اعلی شعر ډېر اعلی شعر یار او د غزل مکتار دو چې ستا کندهار خو کړي وحشي خویونه ستا کندهار خو کړي وحشي خویونه خو د زړه درد د انسان غوندې وي
ډېر خوندور ډېر الله کلام مینهوالو کتونکو تاسو واورېدو کندهار صاحب وخت یې څنګه تېر کړو او وخت مو څنګه تېرېږي او کار روزګار مو څه دی وخت خو ډېر ښه تېرېږي ښه به ورته وایو خو موږ خو ځان غم نه کوو ځان کې خو هر سړي خپلې مسلې وي موږ د قوم په اوله چې کوم دی که نه تر اوسه پورې پښتانو بد سات تېر کړو راشل کوله مو عمر به تقریبا 3 شپېته 4 شپېته کوله وي خو شل کوله پښتانو ډېر په تکلیف کې تېر کړو نو چې قوم دی په تکلیف کې وي ته هم په تکلیف کې وي نور ذاتي خو مو خپلې مسلې خو مو انشاءالله ذاتي عمر هم ښه عمر دی داسې خو سخته ستونزه پکې نه ورغلې او د معمولي خواص یې چې ژوند کوي او کار روزګار مې زرګرۍ سره پیش او زمیندوري به هم وه مخکې مې زمیندوري کوله میدان کې موږ ځمکه وه ډېره بلکې دلته هم وه په پنجاب ورمړو کې هم وه نو زرګرۍ کار کوم اوس زرګرۍ ډېره مننه کندهار صاحب د بله ملګریو داسې د وخت سره یو خپل شوق وي څوک لوبې سره شوق لري څوک د مرغو څوک داسې بله شوقونه لري تو د شعر شاعرۍ نه علاوه داسې په ژوند کې کم شوق کړی دی او د څه سره شوق لري اوس هم مننه عزت خان صاحب د زلمیتوب دور کې ته وایي خو به موږ میدان کې به ټوپک ګرځولی و نښکه به مې ډېره ویسته هغه سره مې شوق ډېر و او چې بیا په مغ دور کې ادبي شوق کې راغلو که نه نو تر اوسه پورې هغه ادبي شوق دی او په ادبي څه پښتو ژبې سره پښتونولۍ سره د پښتون کلتور سره بس دغه سره مې ډېره جوت شوق دی بل چې سره مې نشته دی ډېره مننه کندهار صاحب داسې په ژوند کې خلک ارمانونه هم لري خو داسې غټ ارمان دی په زړه څه دی ارمانونه خو لکه څنګه ټول ډېر ارمانونه مختلف ارمانونه خو ټولو نه غټ ارمان موږ د پښتو چې عامه شي او لکه څنګه اردو دغه سیاله ژبه شي او موږ یې په سترګو ووینو چې په سرکاري مکتبونو او دفترونو کې او په روزګار کاروبار کې پښتو ژبه شي بس دا مو غټ ارمان دی چې دا په خپله موږ ووینو ملګرو تاسو اورېدل ډېر عجیبه ارمان دی او خدای دې وکړي چې دغه ارمان دی د پوره شي مونږ ټول هم دا ارمان دی نو ذهن چې مینهوالو سره کلام شریکه پته چې وشوې مودې چې مې لیدلی نه دی وشوې مودې چې مې لیدلی نه دی خو لا د زړه نه مې وتلی نه دی ډېر زبردست او شعر ده چې هر ځای بدل شان ښکارېږي راته هر ځای بدل شان ښکارېږي راته او وایي مې زړه چې هغه کلی نه دی ډېر زبردست هر ځای بدل شان ښکارېږي راته وایي مې زړه چې هغه کلی نه دی او شعر ده چې ځکه تر اوسه بادومه خاورې ځکه تر اوسه بادومه خاورې چې مې ورک شوی یار موندلی نه دی ډېر زبردست او شعر ده چې د مې سزا شوه چې سختۍ تېروم سختۍ تېروم چې ستا په سیر مې بل منلی نه دی ډېر زبردست او شعر ده چې ستا په لیدو چې څه تېرېږي په ما ستا په لیدو چې څه تېرېږي په ما درته هغه حال ویلی نه دی او ګوره یو ځای شو خو احساس به کوو وخت خو څه موږ ته ودرېدلی نه دی او شعر دی چې ما ورته غږ کړو بیا خفه ومه پرې بیا خفه ومه پرې او ښه دی اشنا چې اورېدلی نه دی ما ورته غږ کړو بیا خفه ومه پرې او ښه دی اشنا چې اورېدلی نه دی او شعر ده چې څه په تکلیف او شواخون یې لیږو څه په تکلیف او شواخون یې لیږو وایه رقیب د سترګو خلی نه دی او مکتار زدو چې بیا یې وخت او که په خپله درومي که د هر ګوره په نیولی نه دی ډېر خوندور ډېر الله کاله مینهوالو کتونکو مو هم ته خوندونه واخیستل او تاسو به ته هم بالا خوندونه اخیستي وي کندهار صاحب اکثر یوه پوښتنه د ډېرو خلکو نه کېږي او خاص کر دغه استادانو نه ډېره کېږي چې تاسو مینه کړې او که نه او بیا اکثر دا جواب خلکو له میلو شي چې یاره مونږ ورور سه خور سه مور او پلور که نه خپل رشتې وښایي خو چې کومه مقصد یې مونږ دی د کومې مینې په باره کې مونږ پوښتنه کوو نو هغه تاسو کړې او که نه مینه خو چې کوم دی دا انسان چې کوم دی که هر یو دا جزوي مینه وي که نه بیا کلي شي دا بیا بېله فلسفه ده خو مینه خو لکه مور پلور سره د ټبر سره د قوم سره د وطن د غرونو تیږو سره بیا خصوصي چې تاسو کومه ښایو یو مینه یې لکه څنګه جعفر صاحب ورته وویل یو عشق وي نو هغه عشق مرحله هم د مینې سره بیا په شعر کې خو ضرور وي ځکه چې فنکوري جوړېږي د عشق نه وړومبی هغه وي دا بیا ترې هغه جوړ شي فن ته جوړ شي نو هغه مینه کړي هغې نه څوک نه خلاصېږي او بیا هغې پړاوونه وي بیا بدلېږي که نه جعفر صاحب دا ویل چې نه بدلېږي خو بدلېږي مو چې خپله تجربه را بدلېږي کله په یو ځای کې وي کله بل ځای کې وي دا حسن چې کله په یو ځای کې لکه څنګه سیراب نه سیراب
سیراب کله په یو ځای کې لیدل شي کله په بل ځای کې لیدل شي اوس نه من داسې شی دی نو مینې خو د ټولې وطن سره مینه رو د غرونو سره مینه رو د خپل کاروبار د بول بچ سره مینه رو نو مینه کړي بې مینه خو کېږي نه شاعري بغیر مینه هر یو فن کوري چې وي دا مینه غواړي من کندهار صاحب دنیوي زده کړه د څومره ده د دنیوي زده کړه خو مو په هغه کې ویلي ته ورته ما پیرې ویل او بیا داسې نور لیټریچر چې کوم موډر ولا فارسي لیټریچر اردو او ځینې ترجمه مې د انګلیش نه ترجمه نو دا خو موږ ډېر ولای او استادان هم تیر شوي دي فارسي نظم استادان او د ادب په حواله باندې ادب سره موډر مینه ولا عربي کې مشهور کتاب د سبع ملکه ته وی نو ډېر شوق د واجب نه غم د مو استاد نه به مې ویلو ډېر سخت کتاب د عربي کې دی اوس کرونا ویروس ډېر وخت شل 25 دیش کوله به کې چا مو ویل نو دغه شاعري د ادب د فنکورې په وجه باندې مینه مختلفو کتابونو سره فارسي سره عربي سره د اردو سره دا موږ ویلي دا ذکر او باقاعده ذکرم ته وتم پیره روغنه نور لکه انګلیش لنګویج هغه ته اخري هغه پیره کلوسنه ملي دي انګلیش ما بس علمي شوق د مو ډیرو ډیره من ملګرو علمي شوق وو خو د بد مرغه چې کم د حالات ستونزې دي او مالی ستونزې دي دغه وجه نه د خلکو نه پته شوی او اکثر د شاعرانو ملګریو نه نو کندهار صاحب زه ویم چې موږ سره په کلندر مومند کې څو خبرې وکړې داسې په لاندو ټکیو کې د تر غونډې کړې مینوالو نو ډېر خوند به وکړي کلندر مومند خو د پښتو یو داسې شخصیت دی چې یو دانه چې د کوزې پښتونخوا خلک یې مني بر پښتونخوا خلکو بهرنۍ دنیا یې مني بلکې بر خو یې ډېر مني هغه ډېر مني نو هغه چې په پښتو ادب دپاره کوم کار کړی دی ځینې خلک اختلاف هم ورسره ډېر لري په ادبي اختلاف خو ورسره که لري ښه دی او نور هغه مذهبي خپل هغه دی خو په پښتو ادب دپاره هغه ډېر غټ کار کړی دی ځکه چې داسې ځینې کتابونه لکه اوس پټه خزانه چې په باندې هغه کوم کار کړی دی هغه خبره ټیک تو چې مو مرګري عمله وی چې دا نه بې اتفاقي جوړېږي او درې ما کوي که نه خو حقیقت وي که نه نو هغه حقیقت چې کوم په ګوته کړی دی ډېر صحیح دی ټول خلک یې مني چې د کلندر صاحب بلکې املا بورې کې مو خپله کتاب د ده په املا کې چوپ کړی دی نو ده چې املا باندې به کوم دغه ورکولو دلیل ورکولو به ټول نه مضبوط و کني حمزه شنوري مولا خپله ویلي مو ته حج نه خطر لګلی و نو کلندري املا کې مې ولې لیکله ولې مې مو لیکله اوس زه د خپل نوره املا لیکم نو مولا ویل چې خط خو رالیږلی و ډېر ښه خط و خو چې کلندر املا کې چې دا ولې دا چې ویل مولا ویل چې ما کوه نو مو ته ویل چې خو په دلایلو باندې خو پیغلی پوته شو بس بیا یې څه ونه ویل که نه مو چې خو په دلایلو خبره کوي نو کلندر صاحب خو په پښتو ادب کې ډېر کار کړی املا یې مننه پکار دی احسان یې پکار دی پښتانو له چې احسان یې ومني او دا نور چې کوم تحقیق دی تحقیق کې هم ډېر غټ تحقیق کړی دی د ټولو نه ښه کتاب چې دی تاسو بخیره پښتنه بیا وکړو رحمان و کتاب چې کوم لیکلی شوی دی په 2 کسه لیکلی دی کامل صاحب و ده لیکلی دی و د ټولو نه مستند کتاب هماغه دی مخکې چې کوم شعر تول دلی وي که نه بیا به زوی ونه وینې په بل زوی کې خو پس زړهوار وه که نه نو کلندر صاحب خو ډېر غټ کار کړی ډېر احسان پښتانه یې کار دی چې احسان ومني ډېره مننه ملګرو تاسو اورېدی د کلندر مومند په هکله یې څه خبرې تاسو سره شریکې کړې او امید لرم چې تاسو به پرې پوه شوي وو او چې تفصیلي خبرې ځکه نه کېږي چې د سوشل میډیا لار دو په دا کې خلک لاندې خبرې اوري او خوښوي نو دغه وجې نه موږ په تفصیل سره ته خبرې ونخستې تاسو سره یې په لاندو ټکیو کې خپلې خبرې راغونډې کړې نو کندهار حاجي صاحب به زه چې مینهوالو سره په خیر کې څه پیغام شریک کړه مننه عزت خان صاحب تاسو ولایتو صاحب د چینل چې پښتو لپاره ډېر غټ کار کوي او دا چې څوک پې پیږي که نه لکه څنګه حکومتونه د سوشل میډیا نه ډورېږي همداسې اهمیت وي سوشل میډیا ډېر اهمیت دی او بیا د سوشل میډیا د ورکرانو دا کار دی چې هغه قوم دپاره اړوموي پښتانه ډېر وروسته پاتې دي دا په کار ده چې تاسې د سوشل میډیا والا چې کوم خصوصي بیا رکبویلو سره تعلق لري چې هغه د خپل درد غم د خلکو سره شریکي او ټولو نه ښه ذریعه ده تاسو سوشل میډیا نو پښتنو له موږ دا پیغام دی چې دا ټول هر وخت چې لګېدلي ناپوهي نه لګېدي بل خپلو مشرانو له په کم نظر کسي موږ خو ادبي لیول مشران یو خو موږ چې کوم سیاسي مشران نه موږ منو نو په کار دو چې په داسې سختو حالاتو کې لکه کوم نن سبا پښتانه سره مخ دي چې د مشرانو نه پوښتنه کوي مخلص مشرانو نه چې په نوما مشر وي او خلک پیژني چې دا مخلص دی نو هغوی نه پوښتنه کوي او دا چې کومه سخته بالو پرې راغلي رو دا چې پته یې نه لګي او ډب ته پورته کوي نو دا چې مشرانو ته صحیح خاله شي چې دوی په اتفاق کې وي د قوم سره مینه وي قوم والي سره مینه وي او بیا هغې نه پس په باندې عمل کوي
ډیره مننه ملګرو مینوالو کتونکو تاسو یې پیغام هم واورېدو او بالا کلامونه ته هم واورېدل نو په اخر کې بیا هم کندهار صاحب د تاسو ډیره مننه کوو چې موږ له وخت ورکوو مینوالو کتونکو د تاسو هم ډیره مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وو په شیشه باندې موږ برداشت کوو مینوالو کتونکو د هر شي یو خپل اختتام وي اوس خپله مرکه راغونډوم موږ سره کیمرامین محمد سید افریدی او خپل کوربه عزت افریدي له تر بله مرکه پورې ورکړئ اجازت د لوی الله په امان